سؤال کړی دی چې ما د یو مولوی صاحب نه داسې قصه اورېده وایي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیانې د یو بل سره ورانی شوې او ابوبکر صدیق رضی الله عنه د کور د بهر نه د آواز وکړو چې یا رسول الله د دوی په خلو کې خاورې ورواچوه. نو دا قصه شتي او که نه او کوي نو د دې څه معنا چې په خلو کې ورته خاورې ورواچوه؟ الجواب په صحیح مسلم کې د حدیث دی الحمدلله او ښه صحیح حدیث دی. انس بن مالک رضی الله عنه وایي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه حبیبیانې وایي. ګوره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم عدل او انصاف واورئ په دې قصه کې به تاسو ته ښکاره شي چې څومره عدل او انصاف والا. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه حبیبیانې وایي. د هغوی په منځ کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ورځې تقسیم کړې وي. لا ينتهي الى المرأة الاولى الا في تسع. اغاولني تيجي بوابس كيدون نه ورزي بعد بوابس كيدون ولي نه بيبياني ويك نهاري وزر ورز او شبرازي خا يو طريقه ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم داو انس بن مالك ويدوين باغوي. فكنا يجتمعنا كل ليله في بيت التي ياتيها. دویمه دا و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د کمې بیبي په کور کې و هر شپه که په کمې بیبي سره به مو نو دا ټولې زنانه به یو پیر د هغې په کوټه کې را جمع کېدې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دیدن دپاره. ځکه چې نهه ورځې دي نو نهه ورځې بعد چې د دې نمبر راځي نو دومره ځان کله صبرولی شي خاوند نه او بیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. نو د هرې زنانه نمبر چې و دا ټولې به را جمع کېدې هلته سسات لبا کینا ستو خبر اتری و گب شب پہ لگو بیا بلا گی. نیو رزوی دا عائشی رضی اللہ عنہ پا کور کی رٹو در جمع شیوی دیکی زینب امرال زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر لاس پاگی بسی ورمخ کی کو با زینب پسی دیسی. نا عائشی ہوتی حدی زینب زینب دا فکفن نبی صلی اللہ علیہ وسلم یدہو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبر لاس راک فتقاولتا حتى استخبتا. روایت کی رضی و ادوانو دیو بزر خبری والا ولی تردی جوازونی وچد شو یعنی پیو بل غیرت اگه او تیتاولی پیغمبر تو دا زینب داو دا زنانو منسکو دا خبری کن دا دوی اگه اوازون اخو وچد شو پا دی که دا منزی دا پار اقامتو شو یا دا اقامتو اخشو. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تیردو منزلتونو دکا اوازون اواردو چی دا عیشی او دا زینب رضی اللہ عنہما داوی اوازون اوچد شوی ناگه دا بارن اوازو کو اخرج یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى الصلاة دا اللہ پیغمبر منز دنکی گی منزل روز وحثو فی افواہهن التراب او دا دوی پر خلوک خور ورواچو. کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم روایت و منزل عائشه رضی الله عنها خود پلار آواز وورد چې د بهر نه پیغمبر ته آواز وکړو وایي چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم منزل لاړ وایي عائشه په یره کې وایي چې اوس به پیغمبر لمونځ ختموي او زما پلار به راځي او دا به وایي او دغه به وایي او داسې به وایي هغه باندې یره راغلی. کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم لمونځ ختم کړو او کور ته راغی ابوبکر صدیق وسلم راغی. فقال لها قولا شدیدا دیر سخت خبری و توکر و توی تصنعین هادا تدا خبری که دیر پا سخت طریقی سر اگا پوکڑا دادا که حدیث تا چی دیرور تا پوز کرده وی دیو مولی سیب نمی وری دلی مولی سیب نمی قیسا وری دلی کچر تا مولی سیب دی قیسی سند ذکر کرده وی نبی ابو سیوی خو اکثر مولیان اگوی چی کلی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو قیسہ بینینو دی سند او حوالی تحقیقی نکی اکثر بگی کمزوریم بینی دی خسی قیسہ دی رازو بیا ورس تی رور دی سوال لی چی خلکی و تخور و روا چی دی سمانی دی اولو گور دی حدیث کی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم انصاف دی بی بیانو سر اریو بریت تاوی وی زدوی معده کو چاہتا چیسے دوی معده خبرو که خلیسی چنگش خاندی را خاندی اسی وقت خاندی دی موضوع تا دوم رو تا خوش آلی دوی معده دریم سلورم عدل و انصاف در دی گران کان دی سلی دم لا تیر ماتا ہی گوره یوی خبری اتبا دی سوچ
چې دا کار زه کومه دا خو به زیاتی نه دي د یوې سره، دا کار زه کومه چې دې کې به عدل وي او که نه به وي. صرف دا نه ده چې کور ته راولو بدني طاقت مې ویجیشتي، بدني طاقت خو د اکثرو خلکو ویشتي. انصاف پکار دی، عدل پکار دی، او مالی طاقت پکار دی. دا بیا د ژوند خبرې دي. دا خو داسې نه ده چې واده دې وکړو ښځې سره یو شپه تېره کړه او صرف د شپې سمله او مزه اخله او خبره ختمه شي. دا خو لویه یعنی غټه خبره ده کنه. او چا چې نه یې کړی نو هغه د دې د ذمهوارۍ نه او د دې کیسو نه هغه نه یې خبر. او دا مطلب چې به مزې وي. د عباس وی کنه وایي ډېر ودونه مزه کوي، یو شپه دې سره یو دې سره یو دې سره دیسه سنگ کار دی، یو شپه دې سره یو دې سره یو دې سره. دا دومره زور لري ماته سوی چې ملا تیر دې سړي ماته یي. دا ټولې مسلې او غمونه او پکې او صحیح ده، خوشحالیانې هم ډېرې دي. خو ګوره چې کله م خوشحالیانې ترلاسه کړې نو څه به پکې بیلې. سوچه خوشحالي دي چې نه ملاویږي سړي ته. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم عدل نه حبیبیانې دي هر یو سره ورځ او شپه. بیا د هغوی مینه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره چې هره شپه راځي او کوټه کې راجمع کیږي. دې نه دا مسله هم ثابته شوه. بعض خلک دا وایي چې لکه د کومې ښځې ورځي د دې نه علاوه ته د بلې ښځې سره خبرې هم نشي کولی، بس دې درجې پورې خبر را ورسېږي. دا غلطه خبره، ملاقات خبرې ترې تپوس او کولی شي. دا اوس ګورو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیانې هر ورځ راجمع کیږي او د هغه زنانه په کوټه کې راجمع کیږي چې چا نمبر دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاس ولې مخکې کو په زینب پسې؟ دا دې قصه کې تاسو واورئ چې هغه لاس ور مخکې کو، مخې ته څوک وه؟ زینب وه، زینب بنت جحش رضی الله عنها. نو یو جواب خو بعضو علماو دا کړی دی، لکه امام نووي رحمه الله دا جواب کړی دی، وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم عمدن دا کار نه دی کړی، بلکې شپه وه او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کور کې ډیوه نه وه، تکه توره تیاره وه. څه د سادګۍ ژوند دغه عظیم انسان تیر کړی چې شپه یي او ډیوه نه یي او لیټ او هیڅ شی نه یي او بیبیانې راجمع شوي او هغه سره لګیا دی خبرې اترې کوي. دا وغه سید الاولین والآخرین چې سړي ته آخرت رڼا وي. اهمه خبره دا ده وي دا لاس د په دې نیت ور مخکې کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوچ دا و چې دا عائشه ده، هغې پسې لاس ور مخکې کو. نو هغې ورته تنبیه ورکړه چې نه یا رسول الله څوک ده؟ زینب ده. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاس راښکو. بعض علما وایي چې نه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زینب پسې لاس ور مخکې کړی او دا ټولې پرې راضي وي. یعنی په هغو کې چا اعتراض نه شي کولی پیغمبر صلی الله علیه وسلم، ټولو طرف نه اجازت دی. خو چې کله لاس ور مخکې کړو عائشه رضی الله عنها خو صبر بیا نه شو کولی، او زنانه کله صبر کولی شي؟ دا خو لا پرېږده پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاس ور مخکې کړو چې دوه ناستې او د یوې ته داسې وکتو ودې خندل نه بله وګوره مینه دې ټولو د هغې سره ده، ځکه چې هغې ته دې کتو او خندل دي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د لاس په زینب پسې ور مخکې کړی، خو ته پته و چې زینب ده. خو چې کله عائشه وي یا رسول الله زینب ده، معنی دا چې نمبر خو زما دی، نمبر زما دی، کوټه زما ده او دا زینب ده. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم داسې اوچت انسان دی، بیا یې ملاس راښکودو چې دا خفه نه شي، چې دا خفه نه شي. بعض علماو دا ویلي دي وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګپ شپ لګاو، یعنی اسې لاس ور مخکې کړو زینب پسې چې دا څه وایي، چې هغې څنګه وي یا رسول الله زینب ده، بیا یې لاس را مخکې کړو چې ما ته پته زینب ده. داسې ژوند داسې خلک تېرې کور کې ها، د سحر نه ماښام پورې چګې چوارې او خیرې او شکوي او شکایتونه او یوه ښځه به یوه
یوی به ټول کور په سر راغستې او د دغه یوې ښځې د سړي سره جوړ نه تیریږي او د سړي د یوې سره جوړ نه تیریږي. دا هغه انسان دی چې نه ښځې سره دي کور کې. خو طریقه ده، حکمت دی، د ښځو د ساتنې وګوره طریقه یې. هر ځای کې به دا مړه چې د ځان نه دي دغه جوړ کړی او به په معمولي معمولي خبره او جګړې هر ځای کې د هرې ښځې سره د هغې مناسب خبری او ناسته پاست. اوس یو سړی د ودونه کړي دي، درې یا څلور، یو د پنځوسو کالو ښځه ده او هغه بله د شپاړسو کالو جنۍ ده، دواړو سره به یو شان خبرې ترې او کردار به وي، فرق به وي. ولې عمر تقاضا ده؟ یو د پنځوسو کالو ده، دغه د شپاړسو کالو ده. هغه عمر کم دی، ماشومه ده، ډېر تجربې نشتې، په ډېر څه نه پوهېږي. هغه تجربې والا ده، هغه صبر کولی شي. نو حکیم انسان هغه دی چې هغه حالاتو ته ګوري. نو ځکه کور صحیح برابري حدیث کې کېدای شي چې کور کې دی د دې زنانو په منځ کې بالکل توتو میمه نه کېږي، خامخا به راځي. دلیل بیسی چې خامخا راځي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کور کې، چې دغه اوچت انسان په کور کې داسې قسمه خبرې وشي. نو بعض وایي که نه، یاره وایي دویم درېیم واده ته مې زړه کېږي، وایم چې کور داسې غلی وی مدم او هر څه داسې بالکل زما په کنټرول کې وی. نو دا داسې ارمان دی چې قبر لی به ویسي. نو ښځې زنانې دي، د یو ښځې په مخ کې د هغې خاوند روان دی په بله ښځه پسې. دې ځای کې ځان صبرول ګوډې ګران کار دی. دې ښځو الله لوی صبر ورکړی چې د هغې د سترګو په مخ کې د هغې خاوند روان دی په بله ښځه پسې ځي. نو حکمت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. ها، تر دې چې د اقامت ټیم شو، تر دې چې د اقامت ټیم شو، ابوبکر صدیق آواز وکړ، یا رسول الله منزل روزی او د دې په خوله کې خاورې ورواچوي. معنی دا ده، دا د عربو طریقه ده. هغوی داسې وایي چې کله ته چاته وایي چې را سړی غلی که، وایي په خوله کې ورته خاوره ورواچوه. وایي دا مطلب دی. نو مطلب دی چې یا رسول الله غلی که او ته ترې راځه منزله. دا د ابوبکر صدیق رضی الله عنه محبت دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره، د هغه دپاره غوسه شو چې دا د پیغمبر په کور کې ناست دی او د دوی دې خبرو ته وګوره. اوس دا خبره د ورانېدو ده. نو بله فایده پکې دا هم والا، د رور خو صرف د یوې جملې ته پوس کړی او موږ ته ډېرې فایدې را وویستې الحمدلله. یو پکې دا فایده مواله چې پلار، درون پلار، مؤمن او مسلمان پلار وخت په وخت د لور تربیت کوي، او دغه شان مور. ورو کور ته ورغی څه چلې وکړو؟ عایشې ته کار شو. نن سبا چې دا بعض لوري واده کېږي نه، نو پلار او مور ورته ناست دي، وېرېږي به د چانه نه، ښه جواب ورکوه او ښه دغه کوه او ښه جګړې کوه او هر څه کوه، کور ولې دوی تباه کړي. د لور او د یو زنانه د کور په تباهۍ کې لوی کردار د موري د مور، او بیا پسې د پلار او وروڼه او خویندې او د دوی کرداري. درون سړی چې زه دا نه یم چې لور ته پوس مه کوه، خو چې مسله راغله ته پوس وکړه که نه. ته خو د مسلې راتلو نه مخکې ورته وایې که چا سره ته ووایي که نه، ښه نیغ جواب ورکوه، ښه جګړه کوه. زه یمه نه، او زه یمه ته به څه توره ووایې چې طلاق کې کور ته راولي بیا پسې دې هم پیسې لګیا وي، یو راته دام ناسته ده. سره ولې ژوند تباه کې؟ د درنو خلکو خبرې کوه. نه، لور دغه ستا کور دی، دا دې ګوره خاوند دی، دغه سخر ستا د پلار په ځیر دی، د خواکې ستا د مور په ځیر ده. هیڅ خبر نه که دوی نه کمی زیاتې وشي، دا مشران دي ستا، ته به ګزاره کې، ته به صبر کې، د دې خاوند په خدمت تا ته جنت میلاویږي، تا نه الله راضي کې. دا د درنو خلکو خبرې دي. ابوبکر صدیق رضی الله عنه خپلې لور ته غوسه شو.